يو سو شعرونه دي تاسو ته وای بای ته ډالۍ وي. مطلب داسې ده چې په دې بشمه د جنت قابل چې شومه ستا د محبت قابل په دې بشمه د جنت قابل چې شومه ستا د محبت قابل د بل عزت هم خپل عزت وګڼه د بل عزت هم خپل عزت وګڼه شیبه بیا هله د عزت قابل نه پختون پختون نشو پختو یې فریخوا پختون پختون نشو پختو یې فریخوا ځکه شو داسې د نفرت قابل د باز مننه د باز بچی خو ټوپونه مه وه د باز بچی خو ټوپونه مه وه لا پوره نه یې د الوت قابل مننه په لمن دې داغ لا د تومت پروت دی په لمن د داغ لا د تومت پروت دی او ځان ګڼې د نصیحت قابل بالکل مننه خدای درکړی دی خفه پې نه یم خدای درکړی دی خفه پې نه یم خو سوچ تې نه دی د دولت قابل بالکل یار مننه ښه شعر ډېره مننه د چا د لاسه میخانی ونه کړه د چا د لاسه میخانی ونه کړه ګنی زنو د غربت قابل مننه او داسې یو کار وکړه نجیبه یاره داسې یو کار وکړه نجیبه یاره چې شي هر ځای کې د صفت قابل په دې بشمه د جنت قابل چې شمه ستا د محبت قابل ډېره مننه.